عبد الله بن مسعود رضی الله تعالی عنه دا الله د پیغمبر په صحابهو کې هر صحابي ته الله خپل شان ورکړی دی. عبد الله بن مسعود ته د ټولو صحابه کرامو نه زیاده تواضع او عاجزي الله پاک چا ته ورکړی و؟ عبد الله بن مسعود ته. او د قد نه دومره ورکوټی و چې لوړ سړی به ناسو او دی به ولاړو د سر به د هغه سره برابر ګرځېده نه ګرځېده یو ځای کې ابو جهل ولیده زخمي دی او توره یې په لاس کې ده ساعت یې نه ده وتلی. عبدالله راغله او بني سینه ورته کېناست او خپله توره یې راواغېښتله سر یې د کټ کولو. ابو جهل دې کبر ته ګوره که د لاندې نه ورته ووایي ای د زمیندار بچیه نن څومره په اوچته کورسۍ باندې ناست دومره کبرجن. او بیا ورته وایي ستا دا توره ګوره زما سټ نه شي کټ کولی زما دا توره راواله او دا سټ دې کټ او چې سټ مې کټ کې نو سینې طرف ته زور کوه چې زما دا سر او دا مخ دې مسلمانانو ته ورکوټ یې ښکاره نه شي. نه غرض ده دا وغورځولو وړو ماشومانو او بیا سر ته کټ که هغه صحابي چې د ټول نه زیات ورکوټ یې وعاجز دا د الله قانون